زیتونو والا خبر را ان شاء الله خبر را 15 دیر زرا خبر مو کلام کړی دی و تقریبا 2.5-3 لک خبر مو سپاتې په مور مینات کوم چیرې د شي کامیاب شي مو شپې ګین چې کلام پر کوم شپې ګین کوم غرنې خوان لري بچی کراس وکوم چې دا مثال وته کوم کنه دا نوته کوم بیا هغه غرنی خونه شي دا چې بند کوم بند دا بیا پلیسټیک شي بند را ولوم بند بیا 25 ورځو چې خبر را دا نورې وکي 25 دین نه بعد خبر را دا بیا مو پلیسټیک نه وونکو تو وونکو خبر را دا بیا نورې وکي دینه بعد بیا هغه دیسی خوان کاټ کو نقل ور نه فرش اصل ور نه پاتې شو ها زله ورک زمه تقریبا 3.5 ملیون جنگلی زیتون ہے اور اس میں ہم نے 60,000 جنگلی زیتون کے پودوں پہ قلم کاری کیے کرافٹنگ کیے کوریس کا علاقہ ہے اس میں انخیل کا علاقہ ہے زیڑا کا علاقہ ہے اس میں اور وہ کافی کامیابی ہوئی ہیں دا ٹولا علاقہ جنگلی زیتون ڈیر زیاد موجود ہے جب میں کہ جنگلی ڈیر زیاد موجود بھی کہنا نوغے علاقے چی اوریجنل ڈیر زبردست کی تقریباً ایوا ونا تقریباً 4-5 سال غواری سکھلا گرافٹنگ ہوئی سی دیکھے دس زیتون اس کا 30-35-20-25-40 کلو پورے زیتون کے اس سال تقریباً 1 ٹن تک کے قریب ان سے ہم نے فروٹ بھی لی ہوئی ہے اور ان کو ہم نے ترنا فارم لے کے وہاں ان سے ہم نے تیل بھی نکالا ہے لوگوں کے اپنے ایک دو تین پودے ہوں جو گرافٹڈ ہو ان سے لوگوں نے اپنے گھروں میں اچار وغیرہ بھی بنائے ہوئے ہیں ٹماٹر ہارسی گی پیسے گاٹو دی بھی گاٹوں